منور اوس یا هغه یو سیډ ولا ټیټ کا ویره سیډ ولا نیچ ویره ووړي ویره سیډ ولا هغه منور چې سی ووړي په خپل اخته دا غشون دی ویره وړه وا تناله کې اوچات کا چپوس ترونه پوس ولاګيږي د چپوس ترونه ولاګيږي بیا یې هغه کا اوس هغه بوم ویره ورسه منوره بوم هغه کا ویره پس اوس یې منوره هغه حبس هغه کا د الوندې پیلا ولاګوه الوندې پیلا ولاګوه سالون دی ولګه بیا بوم ویره تو واه دا غسه پاسو سال دارو پم سی دی خاو دی لټا کا دی لا کا نه وره هغه رو پم سی دی لا کا چې شای ول د ټیر بیا لاګي